سلامونه ملګرو، الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو، لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده، زه تل کوشش کوم چې ستاسو د کمنټونو نه یو کمنټ انتخاب کوم او په هغې تاسو ته یو ویډیو جوړه کړم، تفصیلي معلومات درکړم. نو تاسو تل کوشش کوئ چې تاسو خپلې پوښتنې دلته زما په یوټیوب چینل باندې کمنټ کړئ او زه به کوشش کوم چې زه په دغه ټولو پوښتنو ته جواب درکړم. ان شاء الله زه به ستاسو د ټولو پوښتنو ته جواب درکوم. په نمبر باندې لږ وخت باخلي، خو ولې ستاسو ټولو پوښتنو ته زه ان شاء الله حتمي جواب درکوم. نن چې کومه موضوع ما انتخاب کړې هغه دا آیا یو کس څنګه کولی شي چې هغه دلته فرانسې دپاره لوړو زده کړو دپاره یا تحصیلاتي عالي دپاره دلته راشي، یو پانتون څنګه انتخابولی شي، د پانتون کې داخلېدو کوم شرایط دي، بیا سفارت سټوډنټ ویزا دپاره یا تحصیلي ویزا دپاره کوم شرایط لري، دغه پروسه څومره وخت اخلي. دا ټولې هغه پوښتنې دي چې اکثرا ملګري ما نه دغه پوښتنې کوي، خاص کر دلته په فرانسه کې هغه ملګري چې دوی غواړي دوی ورور یا خپلوان څوک لوړو زده کړو دپاره دلته راشي، یا داسې ډېر ملګري زه لرم چې هغه زما ویډیوګانې ګوري، هغه ولې په وطن کې دي، هغه غواړي چې داسې معلومات واخلي او غواړي چې د لوړو زده کړو دپاره دلته فرانسې ته راشي. نو ملګرو، دغه څو پوښتنې اکثرا چې دوی مانه کوي، که زه په دې ټولو باندې دلته خبرې وکړم دا ویډیو به ډېره زیاته غټه شي. زه غواړم چې په دې باندې هر سوال باندې ځان له ویډیو جوړه کړم او تاسو له تفصیلي معلومات درکړم. نو نن چې کوم سوال ما انتخاب کړی او په کوم باندې به زه خبرې کوم، آیا یو کس کولی شي، امکان لري چې هغه لوړو زده کړو دپاره تحصیلاتي عالي دپاره ته فرانسې ته راشي او که نه؟ ګورئ ملګرو، بلکل امکان لري چې یو کس لوړو زده کړو دپاره فرانسې ته راشي. په فرانسه کې ټولو نه اول دلته چې کوم د پانتونونو او سیستم دی، تدریسي نظام دی، هغه په دوو ژبو کې کېږي، په فرانسوي ژبه کې او په انګلیسي ژبه کې. دلته اکثرا چې کوم دولتي پانتونونه دي هغه ټول په فرانسوي ژبه کې درس ورکوي، ولې داسې هم دولتي پانتون نشته او شخصي هم شته چې هغه په انګلیسي کې هم درس ورکوي. که یو کس غواړي چې هغه په فرانسوي ژبه کې دلته زده کړې وکړي، نو دی به دلته راځي اول فرانسوي ژبې دپاره یو کال دپاره، هغې نه بعد یو کال به دی فرانسوي وایي، دی بیا د فرانسوي ژبې امتحان ورکوي. کم سے کم دلته چې کوم دی بیچلر پروګرام د لیسانس دپاره یا ماسټرز دپاره، دواړو دپاره چې کوم دی B2 لیول د فرانسوي ژبې په کار دی. یو کس که راشي دلته یو کال زده کړې وکړي په پانتون کې یا د ژبې په مکتب کې په دغه ماحول کې په فرانسه کې، نو زه مطمئن یم چې دی په یو کال کې کولی شي، دا امکان لري چې دی B2 سکور واخلي، لیول واخلي په فرانسوي ژبه کې، او دی بیا خپل چې کوم د لیسانس پروګرام دی یا ماسټري پروګرام دی هغه مخکې تعقیب کړي. نو یو کس که غواړي چې په فرانسوي ژبه کې درس وایي، نو دی به یو کال اول دلته فرانسوي وایي، هغې نه بعد به دی بیا ځي مخکې خپل چې کوم کورس دپاره دی دلته راغلی هغه مخکې تعقیبوي. دلته چې کوم دی لیسانس یا بیچلر پروګرام چې کوم دی هغه 3 کاله دی او ماسټرز چې کوم دی هغه 2 کاله دی. اوس دویم، که یو کس غواړي چې هغه وایي زه په انګلیسي کې دلته غواړم چې ماسټرز وکړم یا بیچلر وکړم، بله ملګرو په دغه وخت کې دا یو خبره تاسو ځان سره ذهن کې نوټ کړئ چې دلته اکثرا چې کوم بیچلر پروګرام دی یا لیسانس پروګرامونه دي هغه په فرانسوي ژبه کې، ولې په انګلیسي کې هم پیدا کېږي. خو که چیرې یو کس غواړي، خاص کر مطلب که د افغانستان نه یو کس راځي یا د بل ملک نه راځي، نه به انټرنیشنل سټوډنټس دي، نو انټرنیشنل سټوډنټس لپاره امکانات شته، دلته پانتونونه شته دولتي یا غیر دولتي شخصي، چې هغې کې دوی انټرنیشنل سټوډنټس کولی شي چې دی خپل لیسانس پروګرام هغه په انګلیسي ژبه کې وایي. او ماسټرز چې کوم دی هغه بیا ډېر پانتونونه لري په انګلیسي ژبه کې، نو هغه بیا لږ اسانه دی په نسبت د بیچلر. بل که دغه یو کس غواړي چې اوس انګلیسي دپاره راشي، نو هغې دپاره یو کس باید خپل انګلیش پروفیشنسي لیول چې کوم دی هغه ثابت کړي، یعنی خپل انګلیسي ژبې لیول دا ثابت کړي. هغه هم د هلته نه د پانتون داخلېدو دپاره هم باید د خپل انګلیش پروفیشنسي لیول ثابت کړي، او سفارت ته چې کله دی ځي هم باید د ده سره یو داسې ثبوتي، یو داسې اسناد چې هغې نه د انګلیش پروفیشنسي لیول معلومي یا د انګلیسي ژبې لیول چې کوم دی هغه د معلومي. نو هغې دپاره 2 ډېر ضروري امتحانونه دي، سرټیفیکیشنز دي چې هغې ته آیلس او ټافل ویلی کېږي. که چیرې یو کس آیلس یا ټافل ورکړي او دوی مطلب که په آیلس کې یو کس ته مثال هغه آیلس امتحان ورکړو، کم سے کم باید د 6 بینډه واخلي. بیچلر دپاره 5.5 بینډه هم صحیح دي، ولې ماسټرز دپاره چې کوم دی هغه 6 بینډه باید کم سے کم دی واخلي، په هغې کې هغه د سره دا سکوري. اوس که یو کس چیرې هغه سره آیلس هم نه وي او ټافل هم نه وي، نو دی بیا دریم لاره چې کوم دی هغه دا ده چې دلته اکثرا داسې پانتون نشته چې هغه خپل ټیسټونه لري، هغه خپل انګلیش پلیسمنټ ټیسټ لري
یعنی هغه ټیسټونه د پانتون طریق نه دي، هغه پانتون خپل ټیسټ دی، هغه ټیسټ یو شاګرد نه اخلي آنلاین او هغه ټیسټ چې کله یو شاګرد پاس کو نو هغې نه بعد دوی بیا چې کوم دی دغه کس ته داخله ورکوي او بیا دی کولی شي چې دلته ماسټرز پروګرام لپاره راشي. نو اول خو دې ما ټول ملګرو ته مشوره ده چې دوی آیلس یا ټافل امتحان ورکړي په وطن کې، په دې کې د خپل دغه لیول چې کوم دی هغه معلوم کړي، کوشش دې وکړي بهترین سکور دی والي. آیلس ټافل د پانتون ته ځان له پانتون دپاره نه سفارت دپاره هم ډېر معتبر دی، یو ډېر مهم رول لري ستاسو په ویزه کې، ستاسو ویزه چانسز دې سره زیاتېږي او پانتون کې طبیعي خبره ده پانتون کې هم ستاسو داخله کېږي. بلکې تاسو چیرې ښه سکور والی نو تاسو سره د 3-4-5 پانتونو اپشن پیدا کېږي، نو چې کوم پانتون ستاسو دپاره ارزانه او ښه و، کم فیس کم و، نو هغه پانتون به تاسو انتخابولی شئ. که چیرې کم سکور وي نو بیا به تاسو داسې پانتون پیدا کوئ چې هغه ستاسو سکور مطابق تاسو هغه پانتون ته لاړ شئ، نو تاسو سره به یو اپشن وي. که چیرې تاسو لږ ښه سکور والی، بهترین سکور والی، نو تاسو سره به 3-4-5 پانتونه وي، تاسو بیا هغې نه بهترین پانتون ځان ته انتخابولی شئ. نو انګلیسي ژبې کې که تاسو غواړئ چې ماسټرز یا بیچلر وکړئ نو بیا دغه شرط دی چې تاسو خپل انګلیسي لیول چې کوم دی هغه تاسو باید معلوم کړئ، هغه پروف کړئ او هغې دپاره بیا بهترین چې کوم معتبر چې کوم سرټیفیکیټونه دي په ټوله دنیا کې چلیږي. په دنیا کې د نورو ملکونو کې، نورو هیوادونو کې هم چې کوم اکثرا پانتونه دي هغه تاسو نه آیلس یا ټافل غواړي. آیلس یا ټافل چې کوم دی هغه ډېر زیات ضروري شوی دی، حتی په آسیایي ملکونو کې بعضو کې آیلس ټافل چې کوم دی بعضې پانتونونه تاسو نه غواړي چې آیلس یا ټافل ولري. مثال داسې ډېر ملکونه دي چې هغه پخوا دوی چې کوم دی آیلس یا ټافل ته ضرورت نه و، که تا به چېرته په خپل یونیورسټي کې انګلیسي سبجیکټ وولي، انګلیسي مضمون به دي وولي، نو هغه به دوی دپاره یو کافي شی و او به دوی هغې باندې قناعت کوو چې د کس انګلیسي ویلی د لیول به بهتري، نو هغو ته به دوی داخله ورکوله. ولې په وخت تېرېدو سره اوس چې کوم دی اوس لږ تغیرات راغلي دي، اوس دوی آیلس یا ټافل چې کوم دی هغې ته ډېر زیات کوشش پې کوي چې یو کس سره آیلس یا ټافل ولري. بیا که دغه دواړه نه وي نو بیا اخرنی چې کوم اپشن دی هغه دی د پانتونونو خپل ټیسټونه شروع کړي دي چې هغې ته انګلیش پلیسمنټ ټیسټ وایي، چې هغه د هغو خپل ټیسټونه دي. هغه بیا تاسو نه دغه د انګلیسي ټیسټ اخلي، امتحان اخلي، که هغه چیرې تاسو پاس کړو نو تاسو داخله درکوي. بل چې کله تاسو داخله والی پانتون کې نو هغې نه بعد بیا تاسو سفارت ته ځئ، خپل ټول اسناد سفارت ته لیږئ، بیا سفارت تاسو چې کوم دی انټرویو دپاره راغواړي، تاسو نه انټرویو اخلي او چې کله تاسو انټرویو پاس کړه نو هغې نه بعد تاسو ته ویزه درکوي، بیا تاسو سفر کولی شئ. بل ویزې وخت چې کوم دی هغه ستاسو کورس پورې اړه لري، ستاسو چې څومره وخت کورس وي هغومره تاسو ته ویزه درکوي، او یعنې د ویزې ډیوریشن چې کوم دی هغه ستاسو د کورس ډیوریشن د کورس دورانې پورې اړه لري، لکه څومره ستاسو کورس وي هغومره تاسو ته ویزه درکوي. باقي چې کوم سوالونه دي، مطلب سفارت دپاره کوم شرایط دي، خپل مالی پوزیشن یو کس باید وښیي، څومره پیسې په بینک کې وښیي، نور دې نه علاوه کوم ضروري شرایط دي، داخلي دپاره کوم شرایط دي، د دې نه علاوه نو په هغې ټولو به زه راتلونکي هر یو سوال باندې ځان له ویډیو تاسو دپاره جوړوم. نو تاسو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، انشاءالله راتلونکي کې زه ټولو باندې ویډیو جوړوم تفصیلي. بیا که تاسو څه پوښتنه لرئ نو تاسو دلته کمنټ کولی شئ او زه به هغه ستاسو پوښتنې هم شاملې کړم په خپل ویډیوګانو کې او په هغې به هم تاسو ته تفصیلي معلومات درکړم. مننه ملګرو، تر بل ویډیو پورې مو په الله سپارم، په مخه